فضل خرچ هغه کس څوک چې فضول خرچې کوي. نو داسې کس ته په انګلیش کې ویل کېږي extravagant یعنی فضول خرچ. که چېرته تاسو چاته دا ویل غواړئ چې ته یو ډېر فضول خرچ انسان یې نو تاسو ویلی شئ you are an extravagant person او د دې مطلب دی چې ته یو فضول خرچ انسان یې مطلب ته فضول خرچې کوي. You are an extravagant person. You are an extravagant person. او د دې مطلب دی چې ته یو ډیر فضول خرچ انسان یې. بل مثال don't be extravagant. او د دې مطلب دی چې ډیر فضول خرچ انسان مه جوړېږه. ډیر فضول خرچ انسان مه جوړېږه یا ډیر فضول خرچ کېږه مه. don't be extravagant. پیسې مه ضایع کوه. don't waste money. waste W-A-S-T-E د دې مطلب دی چې ضایع کول که هغه پیسې وي اوبه وي ټیم وي او که هر څه وي خو د ویسټ مطلب دی ضایع کول. don't waste money د دې مطلب دی چې پیسې مه ضایع کوه. یو مثال ته وګورئ لکه فار ایگزامپل don't waste your time د دې مطلب دی چې خپل ټایم مه ضایع کوه خپل وخت مه ضایع کوه. don't waste your time خپل وخت مه ضایع کوه. don't waste the water اوبه مه ضایع کوه. don't waste the water اوبه مه ضایع کوه. don't waste money on useless things د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دی چې پیسې په فضول څیزونو کې مه ضایع کوه یا پیسې په فضول څیزونو باندې مه ضایع کوه. don't waste money څنګه چې موږ اوس زده کړه د دې مطلب دی چې پیسې مه ضایع کوه on useless things په فضول څیزونو باندې. useless ویل کېږي useless یعنی فضول things څیزونه. که چېرته تاسو چاته دا ووایئ چې you are a useless person نو د دې مطلب دی چې ته ډېر فضول انسان یې. you are a useless person ته ډېر یو فضول انسان یې. بل مثال ته وګورئ today I wasted too much money د دې مطلب دی چې نن ما ډېرې پیسې ضایع کړې. today I wasted too much money نن ما ډېرې پیسې ضایع کړې. په دې سنټنس کې په دغه جمله کې today مطلب نن I wasted ما ضایع کړې too much ډېرې زیاتې money پیسې یعنی نن ما ډېرې زیاتې پیسې ضایع کړې. پیسې محفوظ ساتل یا پیسې جمع کول. save money S-A-V-E save M-O-N-E-Y money save money یعنی پیسې جمع کول یا پیسې محفوظ ساتل. فار ایگزامپل زه هر وخت کوشش کوم چې پیسې بچ کړم مطلب پیسې بچ کړم د ضایع کېدلو نه. I always try to save money او دې مطلب دی چې زه هر وخت کوشش کوم چې پیسې بچ کړم مطلب د ضایع کېدلو نه بچ کړم. I always try to save money په دغه جمله کې always A-L-W-A-Y-S always یعنی همیشه try کوشش کول to save money save مطلب محفوظ ساتل یا بچ کول. بل مثال I am saving money to buy a new smartphone د دې مطلب دی چې زه پیسې جمع کوم چې یو نوی موبایل واخلم. I am saving money to buy a new smartphone دې مطلب دی څنګه چې ما تاسو ته وویل چې زه پیسې جمع کوم چې یو نوی موبایل واخلم. نو دلته په دې سنټنس کې په دې جمله کې په یاد وساتئ I am saving money د دې مطلب دی چې زه پیسې جمع کوم. spend مطلب دی خرچ کول. فار ایگزامپل we spend 1 lakh on our house د دې مطلب دی چې موږ په خپل کور باندې 1 لک روپۍ خرچ کړي یا 1 لک روپۍ پې ولګولې. we spend 1 lakh on our house موږ په خپل کور باندې 1 لک روپۍ خرچ کړي یا 1 لک روپۍ پې ولګولې. remember spend صرف
پیسو سره نه استعمالېږي تاسو دا نور ځایونو کې هم استعمالولی شئ. فار ایگزامپل که چېرته تاسو ویل غواړئ چې ما په ترکیه کې یو کال تیر کو. I spent 1 year in Turkey. I spent 1 year in Turkey. په انګلیش کې ترکی نه ویل کېږي، په انګلیش کې ویل کېږي ټرکی یعنی ترکیه مونږ چې په پښتو کې وایو. نو که چېرته تاسو دا ویل غواړئ چې ما په ترکیه کې یا په هر ملک کې یا په هر ځای کې څومره وخت تیر کو، تاسو ویلی شئ I spent 1 year in Turkey. او دې مطلب دی چې ما په ترکیه کې یو کال تیر کو. ایکسپینسیو ویل کېږي ګران ته، هغه څه ته څه چې په پیسو باندې ګران وي. فار ایگزامپل که چېرته تاسو دا ویل غواړئ چې هر څه دلته ګران دي یا هر څه دلته ډېر ګران دي، تاسو ویلی شئ everything is very expensive here. Everything is very expensive here. د دې مطلب دی چې هر څه دلته ډېر ګران دي. Everything د دې مطلب دی هر څه is very expensive ډېر ګران دي. Here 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 مطلب دلته. که چېرته تاسو دا ووایئ چې everything is expensive there یا everything is very expensive there THERE د هیر په ځای که چېرته تاسو دیر ووایئ نو بیا د دې مطلب دی هلته. هیر دلته، دیر هلته. نو everything is very expensive here د دې مطلب دی چې هر څه دلته ډېر ګران دي. خو که چېرته تاسو ووایئ چې everything is very expensive there نو د دې مطلب دی بیا چې هلته هر څه ډېر ګران دي. بل مثال day by day everything is getting expensive د دې مطلب دی چې ورځ په ورځ هر څه ګرانیږي. day by day ورځ په ورځ everything هر څه is getting expensive ګرانیږي. day by day everything is getting expensive ورځ په ورځ هر څه ګرانیږي. this smartphone is very expensive دا موبایل ډېر ګران دی. we can't buy this مونږ دا نشو اغستلی. we can't buy this مونږ دا نشو اغستلی. ارزان اوس ارزان ته څه ویل کېږي؟ ګران ته خو ایکسپنسیو ویل کېږي خو ارزان ته ویل کېږي چیپ CHEAP چیپ مطلب ارزانه. I want to buy a cheap mobile د دې مطلب دی چې زه غواړم چې ارزانه موبایل واخلم. I want to buy a cheap mobile زه غواړم چې ارزان موبایل واخلم. بل مثال nothing is cheap everything is expensive مطلب هیڅ هم ارزان نشته هر څه ډېر ګران دي. nothing is cheap everything is very expensive د دې مطلب دی چې هیڅ هم ارزان نشته هر څه ډېر ګران دي. نو ایکسپنسیو ویل کېږي ګران ته، چیپ ویل کېږي ارزان ته. Alright dear friends, finally here is the end of my lesson and I really hope that you have liked this lesson. که چېرته ستاسو دا ویډیو خوښه شوي وي څه مو ترې زده کړي وي او مزید غواړئ چې خپل انګلیش مضبوط کړئ نو بیا موږ سره اوسئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې هره ورځ هر ټایم موږ خپل پوره کوشش کوو چې څه داسې ویډیوز اپلوډ کړو کوم چې ستاسو انګلیش واقعي بهتر او مضبوط کولی شي. او که چېرته ستاسو په ذهن کې څه قسمه سوال هم وي څه قسمه پوښتنه هم وي انګلیش ریلیټډ نو بیا تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه پوښتنه کولی شئ او موږ خپل پوره کوشش کوو چې ستاسو د سوال یو بهترین جواب درکړو.